Rega, na fundiça, grita daquele estrige, brother. Zoom aqui, né? Olha lá. واپس خون بدیل را بابا لا خون واپس نکو نه نه غټ لار دته وای ا روډ چې راو باقه ځه ختم شي یک د روډ یاد نه مونږه بوډو درو رسید نه بوډای دي کو راټی نه بره خوب لاته زیات راغلی راغلی ورته پنتیس سال مخکې پنتیس چالیس سال مخکې دا غزر خان له خوګلا مونږ چې پکې امن پخ کړو ادا زه دې اغم دا ډب دې اغم دا ډب دې ادا زه دې تا چې پکې امن پخ کړو اغم دا ډب دې خوګلا اخر کار مې نو ډب تر راځي